ملګرو د نثار ملګري په فرمایش یو څو شعرونه وایم چې زړه د وخت په زوال ډېر جړلي دي، زړه د وخت په زوال ډېر جړلي دي، او ما د ژوند په بدحال ډېر جړلي دي، او د انسان انسانیت ته قتل شوی، د انسان انسانیت ته قتل شوی، ما بیګا په دې خیال ډېر جړلي دي، او چې رڼا د حق په لارې خوروله، چې رڼا د حق په لارې خوروله، ما په غم د مشال ډېر جړلي دي، او د حالاتو په جوټو یم ستړی شوی، د حالاتو په جوټو یم ستړی شوی، ما د فکر په ټال ډېر جړلي دي. او یو غزل وایم چې په خاموشه جنگ مو وجني نه پوهیږو، په خاموشه جنگ مو وجني نه پوهیږو، او د اسلام په ننګ مو وجني نه پوهیږو، په خاموشه جنگ مو وجني نه پوهیږو، او د اسلام په ننګ مو وجني نه پوهیږو، په رنګینو محفلونو مې تیر باسي، په رنګینو محفلونو مې تیر باسي، او د پیالو په کړنګ مو وجني نه پوهیږو، او د جدید دور برېښنا رانه تاویږي، د جدید دور برېښنا رانه تاویږي، او څه په نوي رنګ مو وجني نه پوهیږو، او خزانیان تورې په لاس چمن کې ګرځي، خزانیان تورې په لاس چمن کې ګرځي، او ګل لاچي لونګ مو وجني نه پوهیږو، او په تور مخ باندې سپین مخ لګولی، په تور مخ باندې سپین مخ لګولی، د تور نیت په زنګ مو وجني نه پوهیږو. او اخري شعر ده چې د ګرانۍ بلا بابره راپسې ده، د ګرانۍ بلا بابره راپسې ده، هر غریب ملنګ مو وجني نه پوهیږو، په خاموشه جنگ مو وجني نه پوهیږو، او د اسلام په ننګ مو وجني نه پوهیږو. مننه.